الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. اولا ټولو مشرانو راغلو او د دې پرتمینې غونډې ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. محترمو د امیر المؤمنین رحمه الله چې کوم واقعات یا کوم سوانح ستا زما سره هغه زه فکر نه کوم چې د بل چا سره به وي، ځکه ما او ده په ژوندانه کې بیخي ډېر وخت سره تېر کړی دی، د کوچنیوالي څخه بیا تر دغه وخته پورې چې ما او دی سره جلا کېدلو په کندهار کې. ملا صاحب مرحوم داسې اوصاف نشته چې زه اوس ګورم په موجوده انسانانو کې چې هغه دې په ده کې نه وه. الله پاک ده ته یو داسې زغم او صبر او جرأت او یو مدبرانه دغه ورکړی و چې هغه زه اوس فکر کوم په دا اوس موجوده ښه خلک شته، خو دغه رقم شخصیت ما ته نه رامعلومېږي، ځکه ما د دې سره ډېره لنډه ډېر وخت یعنې نږدې ګزاره کړې ده. شاید ډېرو ملګرو قریبانو دوستانو ته به هم معلوم وي چې ما د ده ژوند و زندګي داسې وه لکه په یوه سرا کې چې وه. ماسې مو یو کشنک دیوال تر مابین و، دا د بورۍ پرده مو په مابین کې وه. ما او د ده دغه رقم یو ژوند و زندګي تېره کړې ده. ده چې څونه پر نیستۍ باندې صبر کړی و، ده چې څونه پر تکلیف باندې صبر کړی و، هغه زه نن عصر په اوس وخت کې په چا کې نه وینم، حتی په خپل ځان کې هم نه وینم. یو واقعه درته بیانوم په دې چې دا اوس کوم تېر شوی حالات د اشغالګرو پر افغانستان باندې تېر شوی، دلته خو رقم تکالیف و زحمتونه تېر شوي دي، خو په هغه وخت کې هم پر مجاهدینو دا رقم تکالیف او زحمتونه تېر شوي وه. موږ چې په کوم وخت کې ګزاره په سنګسار کې کول، هلته مو وطاق و، نو بیا یو غرمه د 10 یا 11 بجې دي، دا راته وایي د ده چې به طبیعت برابر و، ما ته ویل په برادر جان ویل، ول برادر جانه درځه چې ولاړ شو نلغام ته. په نلغام کې د ملا عبیدالله اخوندي وطاق و، هلته به یو پټاټه او یو شی پیدا کړو، خو بیخي داسې یې چې بیخي مارشي ته زړه ولاړي. نو د جورو یو زوړ باسکلو په دواړو مو بره روان کړي، ګای به زه کونجغه ګای به دی، خو هلته ورسېدو. موږ چې دا ماسې کښېنستو پر ډمبر باندې ټکان وه، دا علامه د دغه وه چې دا ټکان به کېدل چې کاروان راځي د روسانو. بهر وایي برادر جانه ټکان نه دي؟ ما وه ټکان دي. وایي درځه چې ځو. بېرته مو باسکل را روان کړي. دا نلغام ته چې سړی ځي د سنګسار د خوا څخه مخشوه ده، د یې خوا څخه ما د یو بل نسو په کونجغه را کولی راوړلی، نو ګای به ده باسکل کشاوه، ګای به ما کشاوه، خو رالو وطاق ته. دا د انګورو ټیم دی، تقریبا ملګري بعضې خو د مسکنات حالات و، چا به مزدوري کوله، خو ماښام به دلته سره را ټولېدله، یا به د هغوی په خپل طبیعت وتلي وه، خو چې رالو 14 کسه موږ سره برابر شولو. دا خپل راکټ و، خپل چانټه یو بل کشر طالب و، نماجسان نومېدی، دې راواخته، نو را روان شولو ډمبر ته. ډمبر ته چې رالو امنیتي قواوې ولاړې دي، ټانګان تر مخه راغلي دي، د امنیت نشي د دې سنګسار پر برابر باندې، نو بیا وروسته کاروان راځي تېرېږي. نو موږ هلته یو سپېره واله وه چې د ملا نیکماد اخوند مرحوم په وخت کې موږ کښلې وه، هغه سپېرې ولې ته مو ځان ور ورسوه،
په باره په خپلو ښځو کې سره کښېناستو. زه یم یو بل زعفران ماما دی، د هغه یې پر یوه اړخ و، زه پر بل اړخ ورسره ناست یم. دا د کاروان روان سو. نو د دې کاروان په مخ کې یو ماریبویي ټانک دی. نو باره دی ما ته وایي برادر جانه ته ورته ګوره. بالا ما ورته کتله، خیر خو ټک چې پر وکړي دا ماریبویي داسې پر سړک روان دی، اخر باره داسې په اوږدو ودرېدی. ټک چې پر وکړي ګر سره دا ماریبویي ټانک داسې په اوږدو پر بره، یعنې د نور کاروان مخې بند کړي. دلته نو د مجاهدینو څه که د چا څه ماشینان وه، که سکیل و، که مقصده شی و، خو کاروان د تیلو هم و، نور زوري پوښونه هم پکښې کې وه. و دا کاروان په دغه ځای کې یو هم نه دی تللی، ټول په دغه ځای کې ختم شو. خیر خو د یې خوا هلته بیا په دا دشت کې یو غټه قرارګاه وه د روسانو. بیا د هغه ځای څخه ګولۍ هم ډېرې سختې شولې او مقصد نو خوا کاروان سره ختم شو. باره موږ شاته شولو. مازدیګر لمر لویږي، بیا چا ساحې ته ورغلو، چاکه موټرو ټانګانو د دوی اسوځلي ولاړ وه. خیر خو د انسانانو حیا دي هغه دغه له پراته وه، دغه لره بولې، کلمې یې بولې، په دغه رقم باندې د کاره وتلي ورسره. نو هغه څه ماشینان و یا جابي و، یو داسې شی چې به وو، نور خو نو موټر و ټانک د راویستلو نه وو، سوځه شوي وو اکثره. نو راووتو. دا په دې خاطر زه کومه لکه څنګه چې په دغه تېر شوي وخت کې کم تکالیف تېر شول، نو ما د ښه څکه نه ده کړې، بېرته را روان شولو. په دغه لوږه کې لاړو، هغه کامیابي الله پاک را په نصیب کړله، بیرته شاته رالو. خو چې هر څه په دنیا کې چې کوم محبوب ترینه شی دی، هغه په جهاد کې کامیابي ده. یعنې داسې و چې موږ په ځان نه پوهېدلو، د خوشحالۍ رالو وطاق ته چې موږ خو دا رقم یو غټ کاروان مو د بینه ویوي. دا واقعه په دې درته وایمه چې دا کم تکالیف په دغه تېر شوي دا اوس نظام کې تېر شوي دي، ده په هغه وخت کې هم دغه رقم تکلیف پر ځان وړی دي. په هغه وخت کې هم د هغسې لوږه وه، د هغسې نیستي وه، د هغسې خوږ وه. بل وخت کې بیا پوستې ته لاړو، پر پوسته مو ټکان کوله، خو دا پوستې سره روان شولو، هغو ګولۍ راپسې راغورځولې، باره دی خوش شو پر دې چپه موټه باندې دلته پرده ومښته. نور په وطن کې دونه څوک نه وو چې یا وینه بنده کړي یا پرده راوکاږي. بیا د ما ته ویلو برادر جان دا زما لنګوټه واخله، باره داسې په وتړه. بیا ما د ده لاس په لنګوټه باندې ورتړلی دی. وطاق ته چې رالو، خیر خوا وینه یې ودرېدله، خو بالا یو دوې درې ورځې چې وشوې دا ځای وپړسېدی، ډېر په تکلیف شو. وایي زه خو والا داسې. بیا نو ډاکټران هلته په نلغام کې به وه، د هغه د ملا درشاه خون، بل ملا دغه نوم یې دی، دا هم بیا ډاکټر و، هغه هم بیا راوغوښتې، خو هغه د ده لاس چې وکتې یا پرزه پکښې کړو، بیا وروسته پرزه راوکښله. نو محترمو دغه و چې موږ تاسې ناست چې هم موږ د محترم امیرالمؤمنین رحمه الله لاره تعقیب کړې ده، او هغه د ده د موقفو د مؤثر نتیجه بولم چې نن ورځ هم ناست موږ داسته یو، دا هغه د موقفو مؤثر دی. نو الله پاک چې موږ تاسو ته نور هم توفیق راکړي د دې چې د ده موقفو مؤثر موږ نور هم تعقیب کړو. زه نوره خبره کولی هم نشم، ځکه د مریضي لرمه. نو د ده واقعات چې به ما ډېرې بیان کړي وای، خو بالا مې په حال کې ناړه نشته. نو ستاسو څخه یو جهان مننه. ژوندی دې وي اوسنی امیرالمؤمنین رحمه الله. الله پاک دې موږ تاسو ته توان و طاقت او استقامت پر دغه لار راکړي، لکه څنګه چې ده ګزاره پر کړې وه،
په هستۍ او په نیستۍ کې یو شان و د ده تغیرېدی نه کنې ده ته عجبه غټ حیثیت الله پاک ورکړی و خو الله پاک چې موږ تاسې ټولو ته د ده پر تګلاره باندې دوام او میشتوب راکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.